اوس په اختصار سره د واده د شپې آداب ذکر کو. واده د شپې آداب په کوم شپه باندې چې الک په جنیب بسی کمرې ته دننه شي، ما ځینې آداب را جمع کړي دي په اختصار سره به بیانومه. د دې نه مخکې ته یو نصیحت وکړم ټولو ته، چا چې واده نه دی کړی هغه ته خاص نصیحت، او څوک چې دویم او درېیم او څلورم سوچ کوي هغه ته دا نصیحت، او کوم چې کړی دی الله یې ستاسو مل شي، وخت تیر شوی دی. اوس داسې کولی شي چې دویم درېیم واده وکړي څلورونو بیا به عمل کېدی شي، خو خاص کر ځوانانو ته دا لکان چې کینی کنه یو بل سره دوی نصیحتونه کوي یو بل ته، ته چې د واده په شپه نه ننوځې نو ته به دیس شروع کړي او بیا به دیس شروع کړي بیا به دا وکړي، هغه بل چې ورسره ملوشي هغه ته ته به دیس شروع کړي تا شروع کړي دا به بل ودي زه د ټولو ته دایم دا ټول دې ټولو کې په یو باندې عمل نه کېږي. دی چې دغه ټیم کې زنانه ته مخامل شي د هغې سره کینی نو دی به څه وي چې هغه پلاني ماتې ویلي چې ته به دا چل کړې دا چل کړې، هغه پلاني ماتې ویلي چې ته به دا چل کړې، هغه پلاني ماتې ویلي چې ته به دا چل کړې، پلاني ماتې ویلي ته به دا چل کړې. دا نصیحتونه کوم ځای کې به دغه ټیم کې په کار راځي؟ یو هم په کار نه راځي. دا کوم نصیحتونه دي چې زه کوم؟ دا د قرآن او حدیث په رڼا کې ده په زړه کې کښېنه او په دې عمل کې نور به یو عمل نه کېږي. نه دا سړی ولې ګډوډ کېږي؟ ته اوس په دشتي کې کله چې کور دننه ورځي غریب رنګ چې دی سور شوي غوږونه یې تک سره شوي او رپرپی به دي سې راغلی، ولې دې د ډېرو نصیحتونو خراب کړی؟ ځکه چې دته چې دومره ډېر نصیحتونه دا ودونه والا وکړي که نه، هغه وایي که چې دا چې یو غر دی زه اوس ورځم جهاد له او ټینک به وي او کلاشنکوف به وي او ډزې به کېږي او بمان به راولي په دې چې زما به څه حال. دې ډېرو نصیحتونو سره سړی خرابي نه صرف مختصر قرآن او حدیث کې شریعت کې چې کوم نصیحتونه راغلي باقي عمل کوو انشاءالله ستا ژوند مخې ته کامیاب دی. اولنی کار به دا وکړي، اولنی کار چې نیت به ښه ساتي. او دا مسله ما په تېر شوي درس کې بیان کړی و. رسول صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې وایي، او دا حدیث ترمذی کې دی او امام ابن ماجه راوړی دی، ثلاثة حق علی الله تعالی عونهم، دې ته پک کړي د دریو کسانو په الله باندې دا حق دی چې الله به مرسته کوي، الله به لازم مرسته کوي. اولنی هغه کس المجاهد فی سبیل الله، چې الله په لار کې جهاد کوي او د الله د دین دپاره جنګیږي، الله یې لازم کامیابوي. او دویم والمكاتب الذي يريد الاداء، اغا غلام امريو وينزا چې رزان د ځان آزاد ورو د پر خپل بچا خپل مالک له پیسې ورکه چې ما آزاد کین، الله دې سړي مرسته کی او دله توفیق ورکه نه دې پیسې بیا د کولې شي. او درې ما سره و ناکح الذي يريد العفاف، او اغا سره او اغا جنی چې واده دې د پر کی چې غلط کارونه نه ځان لري ساتي، الله د خلک کامیابی او دې په جون کې برکت اچي. ته چې پاولنی شپه باندې کله کمرې ته ځي نو په زړه کې دا اراده ساته چې دا واده ما صرف او صرف دې لپاره وکړو، صرف لپاره چې زه د غلطو کارونو نه لرې ځان لرې کړم، او د هغه کارونو نه ځان لرې کړم په کوم باندې چې رب العالمین خفه کیږي. په دې ځای کې یو نصیحت موږ دې مشرانو ته دا کوو، که د هلک مشره دی او که د جنۍ، چې د هلک او جنۍ د یو بل نه لرې هسې مه ساتئ. اوس خو الحمدلله دا مسله سره کې کمزوري شوې وه، کېده خو پخوا به یو هفته هلک غریب بهر پروت و، یو هفته کله به د ماما په کور کې غریب پروت و دغه به دېره کې، او کله به د تره په کور کې پروت و، کله به د نیکه په کور کې پروت و، او د زړه نه یو الله خبر و چې په زړه به څه تېرېږي. او دې مشرانو ته به دا خیری کول څه چلی نه، دا بده خبره د سن پاولو نه، دا کار نه دی کول په کار. ته چې ور دا واده وکړو د نکاح دې ولوتړل، ولې دې ولوتړل؟ خو چې هلکه وجنۍ د یو بل سره ملوشي نو اوس دې ته پکې څه ضرورت دی چې هفته دې هلک بهر کښېنه ولی نه بیا د هغونه چې لږ به کم دي نه هغو درې ورځې دی، درې ورځې خو عام چلی نو اوس الحمدلله دومره لا شوي ده چې یو ورځ ته خبره راغلې ده، خو بیا پکې مغه یو ورځ ده د دې یو ورځ تېرو ته پکې څه ضرورت دی؟ وایي نه د جنۍ خپل خپلوان ته نه ناستې ناستي کنه، د جنۍ خپل خپلوان ناستې خپلې کمرې دي کوټې وي هلته ول هر څه سیټ کې ناست وي، هلکه جنۍ به یو بل سره ملو شي څه خوري خو نه دا مسله. وایي نه دا جنۍ یېري، او که زه داسې ووایم چې په دغه ټیم کې د جنۍ خیرې کوي دغه کور والا ته چې د کمې را بسي دا خلک را جمع کړي دي او هلک غریب بهر پروت دی، نو بیا هېڅ یېرېږي نه. هغه د پلار د کور دلته راځي، دا طبیعت دی، دا د انسان طبیعت دی. جنۍ چې دی د هلک سره خوشحاله، دا د هغې طبیعت دی، د هغه په دې خفه کېږي نه. نو دا ظلم زیاتی ختم کړي او په خپلو کورونو کې دا طریقه بالکل ختمه کړي چې څنګه واده وشي هلک او جنۍ دي، اوبسې دې مېلو شي مېلمانه دي که نه مېلمنو ته چاسې پوهېږي نه دي مېلمانه که په دغه ورځ نه شي سهاره چې نه ده ښه نو څه به کوي؟ کله چې کمرې ته وردننه کېږي هر هغه هلک چې واده کوي یا د دویم درېیم اراده ده، کله چې دننه کېدي کمرې ته نه ځان به ښکلی کېږي،
او په دومره حدود کې وزن خپل کې کم حدود چې شریعت دي دا غنه باور نه او ما په تیر شي ترس کې دا مسله بیان کړو چې ځینې خلک د واده په ورځ باندې حرام کارونه کوي په ځان خپل کې او جنې لم په کار جزان ځان څه کې ځان خپل کې الله سبحانه وتعالى په قران کې ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف څنګه چې د سړو په دي خزو باندې حق ته د شند دي خزو هم په دي سړو باندې حق عبد الله بن عباس رضی الله عنهما د رسول صلی الله علیه وسلم ترسوي چې کله به درس وکړو او کور ته بدنته نه د کور سره دروازې کې وي د پټکي خپل برابر کو لاسونه ولهم د کړو بده وختو کې وي چې ولا ګیره برابر کړ دا شاګردان چې ورسته پوښتنه کوي چې کور ته روزانه دا چل کې تولې دا چل کې هغه هغه ته ویژه دې پر کوم چې خپل احکام چې دین نه وشي ځکه چې زما د اصل کې او زما همیشه د خوخه چې زما خزه ماته به دې حل کړم مخامخ چې خپل نو دې به دا غیم د خوخه یې کړ نجو سره ورده نشو د خپل نه سوار وبینځي نو ده په شپه نه سوار لګولي تازه ورده نشي او د خیس رکینی او د جیب نم د نسوار وبینځي او د ګوتو نه په کوم ګوتو کې نه سوار لګولي دا غینم دغه لاسې دې په دې خزه باندې ورګي دا غنه غسخا بینه غي دلل شي ها چې دې په دغه شپه ورده نشي او خله اسخا پسخای غاګونه تک زیړي او د خیز سره کینه رغیب دی باغی باندې اولنې د دې سړي د خوري هغه وګ مورې کوم چې رسخه بینه راځي دې به د خاون څخه خوش دا اول ورځ نه غریب ده هم دا خپل د شت کړي دی واده دی نجی به مخ ته نور ورځ راشي چې به د غریب ګورې سه دا شان زنانه له بکاري چې به د ورځ باندې ځان سنبال کې ځان تیار ساتي خپل خاون ته خو د شریعت په حدودو کې دنه چې د الکسن کمرې درای شي او د جنې نظر ولګي او د خوښ شي تو څه ده پته شتي د دې اولنی نظر ګورې ډېر غټ اثرې د اولنی نظر نه د دې ډېر غټ اثرې نسنګ چې دالک په جنین نظر ولګي جنین پالک نظر ولګي چې یو بل خوشي د دې ژوند به مغته ډېر د الله په توفیق سره ډېر خره وایي خو چې دالک په جنین نظر ولګي او هغه ځان سنبال کړی نه او په عام حالت نه ده په دې سره تور شي یا الک په دغه حال کې کوم چې ما بیان کړ چې نه سوار چونډې لګولې او یا سیګریټ اسکري او د خلینې د اسخا بین د لوخړې رواني او د هغه سره بکټ کې نه سي دا غي بدې شي چې دا ولې ورځې نه بدې شي به مخ کې وسره مخ کې به دا غي سره زړه نه لګي نه ولنه کار به دا وکی بل به دا کار وکي چې کمرې ته ورځنه شنو سلام به واچي دا طریقه د شریعت کمرې ته ورځنه شي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته هغه به دې جواب ورکي زین خلک دا وی جاهلان وی په خځه باندې څوک سلام نه چي ځکه چې سړی کمزور ښکاري خو رسول الله صلی الله علیه وسلم وی زمونږ پیغمبر چې د غیرتیانو غیرتی دی او پاتې چې څومره غیرت نور له بچا کې نشته د الله نه ورسته غیرتی انسان او په مخلوقاتو کې غیرتی مخلوق هغه څوک دی رسول صلی الله علیه وسلم هغه وی افشو السلام سلام خور کی خوري کوي کله واده په شپه کو نور ورځې کور ته ذکر دي سلام واچو ته چې وردن شوي ته وی السلام علیکم دی سلام سم ته دی سلامتی دی پتا دې خزل دی او امان ورکو چې مانی یریګم ته په سلامتیه کې زماده طرف نه او الله بس تفری وعده کې برکت وځي چې ته شروعات ګور په شریعت په کار باندې دی وکړه نو چې کړه د نو ورشي نو ول بدوي چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکات په بده خې سره په آرام کې لري رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې روایت کړی چې تاسو کې دی سوب د وعده په شپه باندې د زناور په جن کورواله نه کې چې بس کمرې ته ورخاره کیږي زنې زناور جوړ کړي نه ته به کینی راځي سره د زنې په ندیده نه جوړي چې څنګه ورته نه شو ډایرک بس کورواله شروع شي ته به سلام وایې چې د خیسره به خبرام کینی خپ خپلی طریقې سره او د خیسره به خوږی خبرې شروع کړي او غوره طریقه به دای کې به د غوره ستزان سره خواګه سوي شي په جیب کې یا په کمره کې د بيوزي کې خو دي او به دا په دغه ورو په دغه شو باندې غیره په خپل لاسونی په خوله کې ورګي سی په خوان بک او دا خزه بده دې سړی نه سومره متاثر شي ته سوې متاثر به شي کنه غیر ناس یې لکه دا مسلې چې سره شي ني غالبا خو ټول ودونه کړی دي د دې خزه به سومره د دې زړه کې به دې خوند پر یو څه چې ته دا ول راتلو سره ګوره مره په خوله کې دا مټی راکړه دا چاکلیټ را کو خو نه دا وای چې دا خوند خو پر روان مستقبل کې هم ډیر خسته دي یو اثر به وشي ها جنیل په کار چې یو هدی یو گیفت یو خو دې چې لکه کله کمرې ترې خبرې ترې شوې دا ولوم د خپل طرف نه شي ورګي هم سم خوشاله شي بیرورو
دا غی سر خبری شروع کی. او دلیل گور بدی مسئلہ بانی دارے حدیث دا اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہ اگوی چی قیمت عائشت رضی اللہ عنہ لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کم شکو بانی شرنا بسی تو نوی ما تیار کردی وای شرنا ما تیار کردی وای او رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا تیار کینا ولی وای نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم راگی دا غی پا خواگی کینا استو او بیائی سی جلو کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ملو خیور کو دا پیو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیو اسکو او بیائی پا خبرو لحسن آغیل ورکو چالے ورکو عائشہ رضی اللہ عنہ نو اگر خبر سر دیزی کہتا کہ او شرمی داو زانب دا غورش پا بانی جلے شرمی گی نو ازو تا قار شو ازو تا قار شو موتی جو گر رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا لوخ تا چلے سر دی کز نیولے بیا گیا گا لوخ واقع اس لوگ پیو اسکو او در روانی چی سمرا مسئلی زوز بیانوم کنا پا دی که بدان ہوئی چی پا دی که خوش شرم و حیاء و پا مجلس و دا حدیث تا چا جی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا زمان شریعت تی او کدا مسئلی ما واضح اکلی نو انشاءاللہ زمان دا شریعت نمو جاخی ختمی شد جسو بوری دا پٹی نو اس ان نکی او دا کمی طریقی چی دا زخیم که بدی دا عملو کو انشاءاللہ واده بدی کامیاب واده نو تا بسی جلو که اول بدی خزیل سور کی بیا بدا غیر سر پارام کینی و دا غیر سر بخوگی دا مین محبت خبری شروع دیسی نیتا کینو پا نسیتو نسر شی زمان دی خلق یو رواد جوڑ شای دا مشراو نر روان دی جی کینو پس دی با تقریر شروع کی زمان دا مور پلار بودی خیل ساتی زمان دا برونو خیل ساتی زمان تر زمان نجی ماما زمان نجی کاکا زمان نجی دا سید دا نسیتو نو تو کمون دانو جی نسیتو نو مکو خواهی سب برو کا نوی دا نوی جنی دا عمر به کمی یریگی لگرو پیده کینو سر خبار هم خوگی خبری شروع کن داول لده تقریر شروع کن نداخی سر بخبار هم کینی بیاد دی ناستی میو طریقه مثلا که تو سر کین هستی نرو رو پیده خبرو که تا داخی پلاس مایلاس کیوی داخی پلاس مایلاس کی دی سر اغا مین محبت اغا کم ماحول چی داخی خزیتی او دا خزب هم پا دا غکی شی چیز ما دا خوان پا ما مینده او بلده چاگی تا بتا دی سنجیده سرخ کاره شی دی سنجیده خوچی کلو دا تکینی اول خو بغیر سلام نوردن نیش چی سنگ وردن نیش ندا بکی نیش چیز خواگه سر دی خزی لورکی دا بکی نیش بس خیلی سر بکی نی تا دیسی کارو گه چی زما دا مور پلار با دی سخ عزت که و کداغو عزت تیوه نکو مزبر سر دی سالو کم چار سر کرنی بیب با دی کور که با دی زینی او طلاق کړي ومه دو دا ورنی شپې ته وګورو ته وګورې طلاق خبرې کې او زبې دی وو او زبې دا کوم دي هیڅ څه ضرورت نه دا غي زبې خوږی خبرې شروع کې په خطرې قوانی بیا رسول صلی الله علیه وسلم وی طریقه مون ته خولې دا غدا چې کړه خپوره غف شپولې کې دې شو نو دا غي نه بعد د پکړې دی چې دوی دوه کاته مونږ کی او د خپل نوی ژوند شروعات په سبب نیو کی پا منزبانی تی جون کی بیڈی سخ برکتی او دا غی دا حدیث ابن مسعود رضی اللہ عنہ او دا ابو سعید مولا بی او سید مالک ابن ربیع دی حدیثون جدا مسئلہ راگی دی چی بکم عرض بانی سڑے بکم شپو بانی سڑے پا خزی بسی ورشی و پکار دا چی دویم دورکات منزو کی او دا خزا اون دورکات منزو کی استاسو سب گمان دی پا دغا وعده بانی او سب سوچ دی چی آگه دا منزو نشوروشی ندغا جون بمخی کامیابی کنه بی دا به کامیابی دیگه چی شروعات دا اللہ سبحانه تعالی با بندگی بانی وشو او بیا چی لازده تنکی دا بری سجده که اللہ تعالی سوالو که جی اللہ زمان دا وعده دا جون و شروع کی تا بگی برکت واجه تا مالا طاقت را تا مالا توفیق را سمرا خکول جون بی دا دی سری دا با دغ روز بانی دا کار کول پا کار دی دا غینا بعد کبیل پرز دی خزی لده کوروالی دعوت ورکی او خزی و تو نه جگه چه خزه بوده غورز بانی ناشنه خزه گوره پردی خزه رای شیک دمو دسلی سلم روشی لازم پایی بانی روی و بی نو کبیل پرش دی خزی دی منکو چینا نم بنکو نو دی بسکی اخپلو بی رتنگی کری نه پده که تیم که بده حالاتو تو گوری چی دا خزه پا روب کی دا پا یره کی دا ایس خبر نه که دی یوش پا یه دا واده دا ولنیش پا چی دا بغیر دا کروالی نتیره کی پس دیو مزان غلی که دیتا سنجیده انسان و خیار انسان گره و خیار انسان آگه چی ده مخامخ سلی اگه حالاتو سر چی ده گزاره کهی او داگه پا اگه حالاتو منی پویی گیره مخامخ سلی و سپیره کهی ده پردی زنانه ایک دم پا ما بسیراله و
او یک دم زمان کور در از خیر زمان گزاره او که نگه دول دعوت ورکو آغی انکارو که آغی انکارو که نوسه خبره نده خواه بیا که بالپرز آغی انکار ونکو او ده کورواله کول والی دا غیر سره ده کمالک چی واده کرده ده کورواله کورواله نو کورواله باغ طریقه نگه کم چی رسول جاسم دی بلی حدیث که من کرده ده زناورو بشن یک دم دز و کورواله شروع شد نه ده غیر مخ که دیر کارونه ایچ آغی ده برابی که مقدمات ہوئی او ده غیر سره ده موسم او ده حالات دیسی ده میل محبت ندکش زینه کسان بوجه ده شیخ سرنگ کمی خبری که ده زمین ده شیرت خبری او ده خبری با منگه خایو علماء چی ده علماء ده دی امت ده پار دیسی لکه پلار چی ده زوی ده پاره نو ده پلار بچی ده آغا خبری خی با کم که چیز دی بچی پای ده خیو ده کنه خی خیو ده ده خشن ده علماء ده امت ده مسئله خی با دی منی کتابون لی کلی شوی ده ساول بیر منگ نو خزم با ده معاشره که خلق مولی سو ده خبرو ده نپری او منگ خو الحمدلله با آغا خلقو بیر چه حق وایو با هر زیگه خبر مسئله بیانو که سو بخبر کیو که سو بخوش ندو کوروال نمخ کی مقدمات تی خزخ کولول یا خزخ پل خاون خکولی ده یو بل سر لاس لگول یو بل سر گفشپ لگول یو بل تنیج دی که ده لگ مزاخ کول کتب ده گتیم که ده خزخ وخانده خزخ سره وخانده دی سر بده حالت خبره برش بلکه شریعت سوی وی دروغ حرام دی سوی ده دری زینون چی بدی که دروغ ویلش اولنه چی دو کسان بمینز که جوڑ راولی دویم پا جنگ کی جہاد کی دوکی ورکورو لپارا درین خزا و خاون او پا دغش پا بانی چلا خزا خاونی او بلتی سونو بندلی ولی دیتا بوس مکو او دیو لی شریعت اجازت ورکره او لیتا که جنمین محبت پارا خوبا سن سوائے کنه نوز دیده خزی تا وی وی سوم رخ کولی خکاری لکه سپا امی خاکا وسا غز سپا امی پشان نی نو دا دروغ شو کنه شو دروغ اجازش دیو ہے خیر خیر خدیو ده دویا سمرا تاسر خو ما چی تولی دی زمان پا دی زلی دوما سرو کو چی زبا دا مرگ پوری صرف تاسر جون تیرو دروری ہوئی دا مستقبل نده خبر ده که دیش سبار جنگوشی دا گوشی دا دوی موادو کی دری ہوگی سلورم ہوگی خیر دیوی ویس خبر نا جنی وطم دویی خد چی تا زمان جون لرا لی او کتا نوی نو زمان بگر سکی دی دا چی خبر اوکنا یا دا خزه خاونی و بلتی خزه دی خاون تاوی که تا مرشی نوی زبا مرشم دا خبر دی رکی دا خزه که تا مرشی نوی اجی دا غریب مرشی جی دیر پی مینی یا سلور بینش دلس و ریز بسی خبری بیا و رست وی خزه جی دا مرشم بخیل انسان او زیزان لپوزی لراوستو نی بیا خبر چی شو آگا کمی چی مخی کواره چی که تا مرشی زبا مرشم دا خاون اکثر دی خزه تاوی ویستان پار خوزمان سرو قربان دی سرو غواره سر سر بدل در کم پلیت که امیدیسی کٹ کڑی در بای ناغو تی بیوی اولا سرو پی را که فلی سرو پو بانی آگری بدیسی بیزت کیا و قار کیا نتا خو تا نواده پش پو بانیوی چی سر در اقو در کو نا دی قسم خبرو شریعت اجازت ور کرده ولی شریعت تم دی مسئله پتا دی چی رب العالمین و حکیم ذات دی اگر تا پتا دی چی ری خز خاون پا منز کی جمیل و محبت کی رازی مدیو دی او بزر دا خبر اتری کئی من بدا غورز بانا بدا خبر اتری او کی او بیا برو رو یو بل خکولی یو بل سرلاس لگو یو بل تنیج دی که دا داغین بعد بلی کوروالی دی درجی تا یا تا مرحلی تا با اولی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیو حدیث کی وی چی کرتازو کیو سڑے کوروالی کئی نا اغب یو دو دواگانی ہوئی اولنی دوا دادا چی دا دی خزی پا دی تندیبانی بلاس کی او دادا و بوجا اللہم انی اسألوک من خیرها و خیری ما جبلتها علیه و اعوذ بک من شرها و من شر ما جبلتها علیه یا اللہ زستان دا دی زانا خیر گوارم او پا دیگی جتا کم خیر جوارے او دا آغا شر نا پنائی گوارم پنائی نیسم پتا پوری کم شر چی با دی زنانا کی دے او کم شر چی با دی کتا چوارے یا دی با فطرت کی پروت دے نگور سو اخکولی دوانا چیزی دی خیر سی بخوارم بس دیکی چی کم شر جاگا نگوار دا دوا بووی او دا دواگانی یای دیکی او دویم چی کر کروانی شروکین با دا گتن که با دوی بسم اللہ اللہم جنبن شیطان و جنب شیطان ما رزقتنا اے اللہ شیطان زمان نلری ساتا او دا دی ملاوی دو دلاسی چی با کم ماشون تا منگ لراکین آغم دا شیطان نلری ساتا
او شیطان دغه لري ساتل. رسول الله سموي ک دوی له الله بچي ورکو نو شیطان دغه بچي له نقصان نشي ورکوله. څومره فائدې ده معمولی وره مونته کې دوا ده. دا دوا چې دی وي نو به چې ستا کوم اولاد کی هغه اولاد به د شیطان نسی د شیطان او به حفاظت کی دغه نه به محفوظي. دغه نه بعد بیا خزه خاون دی او بل سره کورواله کوي. نو کورواله د خزي سره کورواله کول دا په دوه قسمه یو حرام دی یو جایز دی. او جایز هغه دی چې یو سړی د خپل خزي سره د قبل د طرف نه د مخې د طرف نه کورواله کوي که په هر طریقې کوي که په هر طریقې کوي د هر ټکې په کې وي نور تفصیل ته ضرورت نشته. که په هر طریقې کوي په باندې دلیل سره الله وي نساؤکم حرث لکم فاتوا حرثکم ان شئتم دا خزي ستاسو فصل له خپل فصل له چې څنګه راځي راځي ولا ځکه ما تاسو ته مخکې وي چې څوک بدانه وي چې شیخ صدام مسلوري بیان الله ګوره دا خبره کوي رب العالمین وي وخزي ستاسو فصل له فصل له چې څنګه راځي راځي ولا نکدې د شاده طرف راځي د شاده طرف نه ګوره مطلب دا نه چې دوبور کې کورواله کوي د شاده طرف نه کورواله کوي خو مخې ته کوي یا د مخې طرف نه کوي یا په بل څه طریقه کوي فولاړه نه ست چې کومه طریقه ده د جایز ته بشریت کې او بای کوم چې عبد الله بن عباس رضی الله عنه روایت وي ما پخې کې د دې چې عبد الله بن عباس وی چې کان هاذ الحي من الانصار د انصار ولا قبيله ولا خلق چې د مدینه ولا هم اهل وثن د بوتان عبادت وکاو او د دوی سره د يهود بو سي دو د اهل کتاب نو د اهل کتاب په ځان په دوی باندې غوره غنولې ځکه چې هغه سره کتاب نو د دې مسلې به د انصارو د چانې زده کولې د يهود نه زده کولې او يهود کې دا مسله وا چې هغه به د خیر سره کورواله په دې طرف باندې کو په دې سیډ باندې به کو یعنی د خزي باغ طرف ته مخو او شړي بو سره کورواله کو ولي وې ځکه چې دې کې خزه پټه ای خزم پټه اوس سړی چې دې خکاري نه خزي ته نو دغه طریقې د انصارو اجده کړې وه او د مدینه د مکینه چې کوم صحابره نو په هغه کې دا طریقه نه و بلکې هغه په هر طریقه باندې خپل خیر سره کورواله کو کله چې انصار د دینه خبر شو نو خو ته خبر ډیر غټه ښکارې شو خاطر شو د خو سره دې کورواله کو تاسو د تلې کوم کوي دام کوي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مسله رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مسله لاره الله سبحانه وتعالى دایته نازل کړو نساؤکم حرث لکم فاتوا حرثکم ان ناشئتم د خپل فصل لږی څنګه راځي راځي مطلب دی چې د چا د خبرې مرسته الله وکړه د مهاجرینو د خبرې مرسته وکړه د انصارو په خبره باندې رد وکړو. خا په دې کې یو مسله ده چې د هغې په باره کې ډېر تپوس کی او د تپوس نه مخکې ته بیانو منو شکر وباسي چې مسله د دې سي واضح شو. یو دا ده چې ښځه خاوند د یو بل عورت له لاسه وړلی شي او که نه نو دې کې هېڅ حرج نشته بلکل وړلی شي. ښځه او خاوند له الله اجازت ورکړې ده چې د یو بل نه څنګه پایده او خونه اخیستی شي واخلئ سوای د هغه کارونه کوم شریک ورکړي ده هغه مخکې را روان دي د خور غشتي او تاریخ دا ده چې سړی د خزي عورت له سولې او خزي چې د سړي عورت له سولې نه دا جایز دي. یا د دې تپوس کې مثال کې د زنانه په سینه باندې لا شي خو ده د دې سینه کسان د غټ جرم ښکاري غټ جرم مو تخکاري حالانکه شریعت د دینه منع د دینه منع نه کړ بلکې د سړی د دغه زینه خون او مزی اغستیش او څنګه چې دا سړی د دغه زینه خون او مزی اخلي دغه شندې خزي ته هم خون او مزی دا وته ملاویږي د دې کار د لاسه نو دا هم جایز دي. ځینې کسان دا مسله بیانوي چې خزي ته لغړ نشي کته او خزه خاون ته نشي کته کړی چې هغه لغړې دا مسله کمزوري ده او بلکې ځینې خلک به دا دلیل ورکوي څه نقصان سوی بچی را ده پیدا کی او دا خز خوان هم لندی اللہ پیدا که مرز بیاره ودی او دا کم زوری خبر خز خوان چی دیو بلن خون افلی بار طریقه غسته شی او دا خون دا غسته و طریقه داره چی سره خز دیسی و گول او کلی چی صحابی دا رسول سمیتا بوسی که یا رسول الله زخف العورت دا چان پر ساتم رسول الله سمیتی دا طول نه پر ساتا الا من زوجتک سوی دا خز ناقی تا اخکارا کولش سفا اجازت ده
صفائی اجازت ور کړی رسول صلی الله علیه وسلم. نو خزر خاون کې یو بل ته اورخ کاری کی او یو بل ته بالکل لغړ ګوري لکه څنګه چې الله د مور د خېټې نه راوښتو جایز دي. دلته دوه مسلې په دې کې دننه راغلي چې کپڑے مو وشته شي ټوري او دویم دی چې یو بل ته یو بل ته کتې شي. دا یو څو مسلې دي چې د عوامو په دې ځله کې پرتې خو تپوس یې نشي کولی. او زیم خیر دی تپوس کوي خود ادب په طریقې او تپوس د علماو نه کوي چې تعبیر یو داسې ادبناک کوندې کې او د علماو نه د تپوسونو کې څه حرج نشته. اوس یو سړی دی مثال کې موږ داسې ووایو او کېدی چې داسې په موږ کې چې د وعدې مثال کې شل دېرش کاله شي او د دې مسلې نه خبر نه او سړی به دننه خوړو چې دې مسلې چې د اجازت وي نو ښه به وي که د دې اجازت وي نو ښه به وي او د هغې اجازت وو خو ده چېرته تپوس د چې تپوس نه او که تپوس یې کړی دی یو جاهل نه یې کړی دی نه هغه ته ویلي چې او دا مسله خو شتي چې ښځه خاون یو بل ته نه شي کتې او نه به دا دی چې جامې کپڑے به وباسي نه دا مسله چېرې ده کمزوري مسله ده. ښه دویم کوروالی د ښځې سره چې هغه حرام دی د هغې یو څو صورتونه دي او هغه ده اولنی شکل د هغې دا دی چې د ښځې سره د دبور د طرف نه کوروالی کول او د دې نه منع راغلی د رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې ملعون متى امرأة من اتى امرأة في دبرها. هغه سړی ملعون دی او لعنت پرې دی کوم سړی چې د ښځې سره د شاه د طرف نه کوروالی کوي. او ډاکټران اوس په دې باندې یو دغه کړی دی سر چې بکړی دی او په دې کې هغو بې شماره نقصانات راویستي چې کله ښځه چې کله خاوند د ښځې سره د دبر د طرف نه کوروالی کوي. رب العالمین چې یو شی حرام کړي کنه اسی نه حرامه. هغه دا مخلوق پیدا کړی دا وخت ښه خبر ده چې دوی ته پسه کې نقصان دی او پسه کې فائدہ ده. نو په کوم کې چې ته نقصان نه نو به کولی اجازه ورکو او په کوم کې چې ته نقصان نه شي وي وي دا حرام دي. نو دبور کې کوروالی کول حرام دي. نور د دبور نه هر قسم مزي غسته ده نه جایز دي صرف کوروالی نه من راغلی چې دغه ځکه به د ښځې سره جماع نه کوي. دویم چې کوم جماع حرام ده هغه ده چې د روجې په حالت کې ښځې روجې نیولي تاسو کوروالی کوي دا حرام کار ده. دغه شان د احرام په حالت کې د ټیمونو کې کوروالی چې دی هغه حرام دی. ها د حیزې زنانه نه چې کله په یو زنانه باندې حیز بیماري د هغې نه من راغلی سلوېختۍ کې یو زنانه نو د هغې د کوروالی نه هم من راغلی ده. نور دغه ته غستې شي مزید یې غستې شي خو صرف کوروالی به ورسره نه کوي. لکه دا مسله غلطه ده ځینې وایي چې په ښځې باندې کله بیماري راشي نو د هغې نه به ځان بالکل لرې ساتي یا سلوېختي پهي نو د هغې نه به ځان بالکل لرې ساتي. دا کمزوري خبره ده بلکې د هر قسم مزید د ښځې نه غستې شي خو صرف دا چې کوروالی به ورسره کوروالی به نه کوي. د دې سره دا مسله یاده ساتي چې کله یو سړی یو پیر کوروالی وکړي نو په دویم پیرې چې بیا کوي ای لمبل او دس ضروری او کنه دا غیر مخ کی دا مسئلہ ساتی چی پاولنی ورس بانی دمر کوروالی هم کولنی پکار چی جنی تو بی نقصان ورسی یہ پی الگ تی نقصان ورسی دا زینی الکان اول پی رولا دا غنیمت اللہ ورکی نا غنیمت پی دیر خوب گو لگی دی سر چی دی الگ تم نقصان ملاوی او دی جنی تا هم نقصان لري حدود کې د نه چې ته پته ولګي اوس کې دي چې تا کې طاقت دی چې نه کې طاقت نه نو دغلي ها زوکا بلکې مو خود دوي چې قبل پر د خزم من کې چې نن ما سره کورواله مکه و یری نو دی خاون له پکاره چې غلي شي بس بس لازم غنه چې په اول شپه باندې بسړې کورواله کې ډیر پیری وکړي. نو مثلا موږ دا بیانول چې په منځ کې وسکه یو شړی یو پر کورواله کو په دویم پر کوي نو په دې منځ کې به څه کوي د دې درې درجې د ټولو نه غوره درجه دا ده چې غسل به کوي. غسل دې وکړي او بیا دې بیا دې راواپس شي. که دغه غسل نه شي کولی غسل ورته ګران وي نو دویمه درجه دا ده چې څه به کوي اودس به کوي چارده. رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وایي چې کله انسان په دې منځ کې چارده وکړي او به په دویم پیر چې دی دا کوروالی کوي نو رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې فانه انشط للعود د دې سره د انسان کې تازګي پیدا کیږي. د سړي کې څه پیدا شي؟ تازګي. او د جنې کې تازګي پیدا شي د دویمه درجه ده. او قبل فرض نه ولم بي او نه غسل وکړي نه ولم بي او نه چارده وکړي نه بیا به څه ګناه نشتي دا کار جایز دی. خو غوره طریقه ده چې غسل وکړي
که غسل نشي کولی چاردام دې وکړي، او که چاردام هم نه کوي نو ګناهګاریږي نه، خو غوره طریقه څه کړه؟ غوره طریقه یې پرېښوده. دلته دا مسله یاده ساتئ چې دا ځینې کسه بیا دا چل کوي چې سحر راپاسي، او دا د بغیرتوب غټه نښه ده، الله یې زموږ لرې ساتي. سحر چې راپاسي نو بیا د خپلو ملګرو سره کیري، ما خو یې دوره پیرې پرم کوروالی و، هغه نور ورته هم داسې قیسې اوري مزې اخلي د حرامو خبرونه، دا خو دې ډېر تکرو، دا خو دې دې شو دې شو، دا طریقه مې وکړه، دغه طریقه خزیرته ده وي موته ده وي، اعوذ بالله. دا د بیا غیرتوب غټه نښه ده، سړی د خپلې ښځې حالت بهر بیانوي، ما ورسره دا چلوک، ما ورسره دغه چلوک. ښه، دې قیسه کوي، دې قیسه کوي، او د دې ملګرو سوچ کم در وتلی دغه ښځې په باره کې سوچ کوي، او ښځه بیا سړو ته چې دا خبرې کوي، خاوند راته ده وي موته ده وي، نو ښځه هغو ته قیسه کوي، هغو د چا سوچ کوي؟ هغو دغه سړي سوچ کوي. دې دغه سره کورونه تماشي رسول صلی الله علیه وسلم دې قسم خلکو باره کې سخت وعید بیان کړی دی، او دی ویلي چې دا یو شیطان د شیطان سره ملو شو، نو وسهر خپله خبره وکړه. څه ضرورت دی چې انسان د واده د شپې خپل حالات بیانوي، زما ښځې ماته ده وي او ماته ده وي، دا څوک بهر نه بیانوي. ها، اوس یو سړی ډاکټر پسې ورغی، یو عالم سره کېناست، خپله یو مسله بیانوي، دې کې هېڅ حرج نشته، خو هسې ملګرو ته دا قسمه خبرې کول هغو ته فایده اخلي، او دې ځان نه بغیرت جوړ کړي، دا حرام کار دی. سحر چې کړی دی راپاسي، نو د غسل دا مسله ده. نو د غسل مسله په اختصار سره دا ده چې غسل واجبیږي کله چې د انسان د سړي دا ذکر د ښځې په دې فرج کې دننه لاړ شي. چې څنګه لاړ؟ بس که معمولي سر لاړ، که پوره ذکر لاړ. ډېر عوام ګوره په دې مسله نه دي پوه، هغه وایي چې کله منی وزي نه انسان باندې غسل واجبیږي، نه په منی وتو سره غسل واجبیږي، واجبی، بلکې ښځه او سړی چې کوروالی کوي چې د دوی هغه عورتونه دي یو بل سره ملو شي، صرف هسې ملو نه، چې کله د سړي دا ذکر د زنانه په فرج کې لاړ، بس دوی باندې غسل څه شو؟ غسل واجب شو. رسول صلی الله علیه وسلم اذا جاوز الختان الختان فقد وجب الغسل، فقد وجب الغسل. دغه اوس مسله ده چې ښځه خاوند چې سهار راپاسي نو غسل کول پکار دي. کولی طریقه زه غسل دا وکړم، پکار دی چې ښځه خاوند یو ځای غسل وکړي، د دې سره به مینه محبت څه شي؟ ابه ښه زیات شي. او د عائشه رضی الله عنها حدیث ته چې كنت اغتسل انا ورسول الله صلی الله علیه وسلم من اناء بيني وبينه واحد تختلف ايدينا فيه فيبادرني حتى اقول دع لي دع لي. وکړه چې موږ سهار راپاسې د جنابت غسل به موږ کوو، نو ما او رسول صلی الله علیه وسلم د یو لوښي نه غسل کوو، چې لوښي به زموږ په منځ کې پروت و، دغه یو لوښي نه به موږ غسل کوو، موږ به ګیا لاسونه وهل، ما به رسول صلی الله علیه وسلم ته ماته پرېږده، هغه وایي ماته پرېږده، یو بل سره به مزاح کوو. نو دا غسل کې سړی په دې طریقه وو کې ښځه خاوند وو که دغه ټیم کې دوی د غړو یو بل ته ګوري سهار جېش، هغه مسله موږ سره مخکې تېره شوه. نو دې سره به د دوی په منځ کې مینه محبت څه شي؟ مینه محبت په ښځې یاد شي. په دې چې ودرو که نور مخکې پکې بیان کوو، کلکټیم را کوئی اوسو مسلی بیان کو کنه دي ته ډیر د ځوانان چې کوم دي اسې ځان غره کړه خو ته خوشاله او کې یو ګنټه منورو بیان کو نو دا بیان ډیر خوب لګي او د نورې مسلې کوم چې ته لګي وګدي کو نو شیر شو نن بیان کو خو ډیر وګد بیان کو موږ سرکار له جو موږ مزدوري له جو دای له جو او دي ته خوشاله نه اس او هغه غریبانه چې کوم دي کوم جو دونه کړی دا اوس خپل زړه خوري نزله مخوري تاسو دې دوی مو ادو کې درې مو کې سره مو کې الله دې سره طاقت درکې ک عدل او انصاف کولای شي او طاقت ته بکی د سبا نه بل وادو ک او کني طاقت سره ني نو موږ سوال کوو الله ته تم سوال کوو چې الله موږ له طاقت را کیږي دوی مو دریم سره مو وادو ک او کوم چې ځوانان دي نه غوته موقع هغه ته موقع برته ده خا دا خبره موږ بار بار کوو چې د خزي سره گپ شپ لګول اخان دول هغه سره توبه کول ته وخت طریقه ده او په دې کې ځان سپک مګړه لکه مثال وسته کمرې ته دن راځي او خزانه است ته ور په دې سترګو باندې لاسونه کې هول یو قسمه مزه یو قسمه گپ شپ نو هر انسان ته دا قسمه طریقې معلومې دي ګوره کړه چې جابر ابن عبد الله رضی الله عنه واده وکړو نو راغی رسول صلی الله علیه وسلم واده وکړو دا خويندې ډېری او ورورې نو او پلاری په غزوه احد کې شهید شي او دا هغه سړي پلار دا هغه سړي زوی دی چې هغه سره رب العالمین خبرې بخپله کړې نه
د بیا وعده کو چې لکه زما د خويندې حفاظت ساتنه دی او مشر خري سره وعده وکړو. نو رسول صلی الله علیه وسلم ته وعده دی وکړو وي پیل دي جنی سره جوړ کنه کونډي سره وکړو. یا رسول الله مشر خري سره وکړو رسول ته فحل بکر نوی جنی سره به دی وعده کړو پیل جنی سره وعده کړو ولي تلاعبها وتلاعبک تا سره به لوبې کول او تا به سره لوبې کول ځکه ته ځوانه لیکي اوس تا مشر ښځه راوستې نو سید ته خو ځوانې ته به لوبې وکړو مشر کوم چې لوبې ورځي په یو حدیث کې راځي رسول الله ته تضاحکها وتضاحکک ته به خندولې تا به خندوله که دا جنی کشره نو ګورې چې رسول صلی الله علیه وسلم یو خبره بیان کړې چې ښځه خاوند یو بل خندوي یو بل سره مزاح کوي چې د ټولو کسانو ته دا نصیحت کوم د کومو چې دی خاص کر د کومو د بریتونه چې وینې ساسي ته خو ته زه دا ویم والله که تاسو د جون مزاح استي په الله دې قسم خورم که تاسو د جون مزاح استي تاسو خو یو روټیني کار کړی روټیني دې ته روټین وایي واده لازم دی واده وکړو بیا بچي پیدا کول لازم دي هغه وکړو خو کوم مقصد چې اصل ودري واده نه هغه ته میلاو شو هغه ته میلاو نه شو خزه خاون یو بل ته چې ګوري خزه چې خاون ته ګوري قار ولا ورزي او خاون چې خزه ته ګوري قار ولا ورزي صرف دا کوي چې د شپې سملی او کورواله وکړي او بچي پیدا شي د دې څه مقصد شو خزه خو هغه خزه چې ته د شپې د ورزي کار کوي په مزدوري کې په مکتب کې ناسي دفتر کې ناسي یا مثال کې دیاړې لیتلې څه کار کوي او په زړه کې دیو سوچي څه چې کور ته به کله ځم چې کور ته به کله ځم خو چې کله ته به کور کې پروت یو داسې ویشتي چې دې کور ته به کله ځم او د دې بګوي نه به الله ما کله خلاصوي نو دې خو څه پیدا نه شو د واده چې کوم اصل مقصد دی هغه میلاو نه شو د واده اصل مقصد دا دی چې ښځه خاوند یو بل سره خوشحاله ژوند تېروي ښه چې کله تا د ښځې سره په دې ښه طریقه ژوند تېروو مزاق دی ورسره کوو خوشحاله دې ساتل نو د دې سترګې به همیشه په کوم ځای په کور کې په دروازه وي چې کله به کله به هلک راځي او یو دغه طریقه ده کومه چې عامه روانه ده نو بیا دا ښځه دا سوال کوي چې یا الله بېروزګاره کوئ له سره ما ځکه چې په دې باندې ځان یو بوج پروت دي چې دا خاوند په دې کور کې پروت دی خبرې هغه نه کوي ګپ شپ هغه نه لګوي نورې څه پیسې هغه نه کوي خو دغه پروت دی او دا ورو ډوډۍ وړي غریب او دا ورو کپړې نیسي او دا سره خدمت کوي او هغه دغه شان چې بد بد ګوري او کړه مخ دې سره کړی چې وایي کوم ګپ شپ نه لګي وې دې سره سره ایکسپرت کوي چا وی دې سپرت کوي رسول صلی الله علیه وسلم د خپل بیبیانو سره ګپ شپ لګولې دي مزاق به سره کوو هغه سره مینه محبت کوو رسول صلی الله علیه وسلم څومره درون سره دی د امت سردار دی د پیغمبرانو سردار بلکې حدیث کې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم پیر چاردام کړه او د شکړه منزل وته نو په دې لار کې وای سم چې منزل وته په دې لار کې ولې بیبی مخې لره نغې خپل کړه منزل لره کړه په دې غلب ټیم کې رسول صلی الله علیه وسلم خپل بیبی سره کړه غې خپل کړه دې ماحول ته سره خیر دې سورخ کړه ماحول چې شړې د کور نوزي او خزي ته خزي زراړه ما او د الله په امانه غې خپل کړه وزي د خزي سورخ خوشاله شي او به بده انتظار کی او دواګانی به کوي چې یا الله دا لک زر ته زر راوړي نګي چې ته دغه اخلاق دور خپل خو چې کله دې د کور نوځي هغه خبر نیم دې کور دې دروازې لمې درز ورکی او لاړو ته بدمعاش ته ورور سي او بهر غریب چې ته چرنګ نشي کوله په کور کې بدن کمزوري باندې بدمعاش کی دا وته کمزوري ملو شي دا بس باغې باندې بدمعاش کی او ته ناسته الله نه ویریږي او که خپل جون ها دا موخه ګوري دغه ته مې دا کم چې ودونه کړی دي هغه ته دا موخه وشتي خپل جون په یو خطرې خشورو کوي او د جون نمازي واخلي په اخر کې زمای خاص نصیحت وای اغه الکت چې واده کول غواړي یا اغه جنید چې هغه واده روان دی یا واده کیږي به هر څوک چې زما دا بیان وری هغه ته زما دا نصیحت ته چې د واده په شپه باندې چې کله ته د جنۍ په سي کمرې ته ورشي او د جنۍ نه غلطي وشي نو هغه ته په غټ نظر مه ګوره ولی لکه څنګه چې ته د دې شپې په باره کې سوچ کې چې د شپه وګوره څنګه د خشن د دې جنۍ په زړه کې هم دا سوچ پروت دی هغه سره اسمان نه را پېښي دیم نشه زموږ د دې چې بزا باندې یره بالکل به نه راولي ځینې کسان چې کمرې ته ورته نکې دي دروازې ورځې او بیرې او به ضرور سره مشوره کوي د مرګرو سره دا به ستري کوي وغو ته مسنا ورشه او شریعت چې د تسویری په هغه طریقه عمل وکړه ان شاء الله به دې کې هیڅ هم نشتی ستاسو چې دا به خوشاله
دا خبر د تمو کم چې د کورواله ال انسان له خون ورکی چې کړ د انسان مزاج هغه ته جوړ شوی چې کړ د انسان مزاج صحیح هغه ته جوړ شوی و چې شړې د نور هغه کمرې ته درز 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 د سینې سکی درزی او د خري سینې سکی درزی او په دغه ټینګو د کورواله شروع کو د کورواله به دوی له خون ورکی خون ورکی نور بالکل پاره مطمئن خبر کین ګب شپور کې وبوس کې خواګه سی وګری دا کنه بچ ګب شپ د بچ به شروع کی دل به د کورواله هم د بل خون ورکی او دغه نسیت خو مونږ ټول د کوچی د خزي خاون جون مزه علي چې کله دوی د کور نه لري نو کله چې ته مو قبر بریږي نه خپل خزي ځان سره بهر ته بوځه خود کافرانو په طریقه نه او نه د کافرانو ملکونو ته که طاقت تر الله در کړی بل مکه ته چکر ولګو که طاقت تر الله در کړی مکې ته لاړ شه مدینې ته لاړ شه د خزي ځان سره په چکر وباسه او ټولو ته دا وایم کوم چې دلته نه استو مشران او کوم چې زما د بیان اوري کاغه پلار دی کاغه مور دی کاغه ورو دی کار سوف دی په چا باندې ودا پابندی نه لګوي چې خزه به چکر لنه بوزي دا دغه ژوند دی پرې چې خپل ژوند نه مزي وخت او خپل ژوند چې تیر کوو ساه خو پرې چې مزي وخت دی زما یو مرګره واغو ما وې د اسلام یو ورځ ډېر کلک کو ځکه چې مرګور سره ملو دم یو راته چې پلان یې تم چکر ولا غبرې چې پلان یې دي او زما په کور کې سم دي قانون نه پېښې چې چا مجال سو چې خبر هو کړه نیمه ما ورځ په دې سره باندې کټه کې هو دا خبر مې جوړ کړو مور ته مې خبر ور مخ کړه تانه کې خبر وکړه چې زدا جنې په چکر باندې بوزم زمون کا مرګ ډېر سخ مزاقي انسان وي ما غندې چې په خطر کې مو ته وي چې زدا خزق به بوزم غریب تنګ شي وي صاحب عزت وي هغه ماته چې بوز سید بوز به چې بوز زړه سخ خوشاله شو چې دا کې دې مال دې زری اجازه ترکو وي چې وته مو دې ګټنګ کړې بیا وایو وي ما چې زمو چې د ګاډه ما د وګورم چې پروګرام جوړ وي وي ما ته وي چې دا الکان وسره بوز د خوندې وسره بوز وی مو دې چې چرته باندې زموږ چکر نه توبه په دې کور کې زوږی سره ناشته چې تر اصله بهر مو لګي زه خدای خزه دې لپاره بار ته وبس چې موږ له خپل وخت تیر کو ته ما دې زړه خبرو کې زه دې تر زړه خبرو کوم یو ځکه چې ته روټي وخورو یو ځکه چې ته چکر ولګو لکه هواره باندې خپل ولګي لکه رومانسي هم ته کې موسم جوړ شي اگر درته وې دا غو سره بوزو الا کان بوزو چې رکی بوزو دا کار بیا ځان سره بوزو دغه پوره پلین کوچ راولین چې دا بوزي بیا وي مې چې چرته وي یو غوړ شو دا ورځ به مې سره وینا کړی نه نو شا اخر په دغه سوچ کړی چې کړه به دا بوډا بوډا شي کی ا چې کړه به مري دومره تنګ شي دا لري دي چې ګور ډیر خلک ته ګور ډیر وای نه چې بزره کې ته خبره پرته چې کړه به دا بوډا دا بوډا مري چې زه خپل جون نه مزي واخلم نو کله کله د شي چې بوډا بوډا یې الله دومره وګ جنور کې جدي غریب کې دنیا نه چوټي شي لاش خدا را وعده دغه جون نه مزید مزي وانه خو زما ټول ته نصیحت ته مشران ته الله نه ویریږي خپل کشران به نه منا کوي او کشران ته مې د نصیحت ته چې کله د تم موقع ملاویږي د شریعت په حدود کې دنه د هر چا د حقوق او خیال وساتي دا خزه ځان سره وانه ک چکر ور ورک سمو جستا طاقت وی ګرځو ساو سره ذات ک خپل د زړه خبرو ته کې دا به د زړه خبرو کې او زړه ته به خبر قسم خورم چې ستاسو جون چې وسومره مزه یې کنه دا مزه به تاسو ته ویږي کې نه راستي